السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم استنى كردي شي لا بازي الموازي وزايو كي سو كاش تجينو بيا ويدو مسجد صاروخ سات تاخم نو دا دي ويدا دي بشتن وعداتي او كتابي دا نو يكو مسجد كي دوركات انا فلو كي بيانو برا ويدا دي مسجد دي مسجد صاروخ سات سو او محترم اتاس خنو يسي لفشتن ونگرزي بس هارسي چي دا دي ويني برا پستر وکی بعد مال میج درت او هلن کله پښتنو اکثر دو دا رواج پر شرط برابر وي هم بعد شان که غلط وي اکثریت شوی خای کرام وای وای هغه حجی او متمر چې حاجه د عمرین یت کی رخصت دي د اهل او د اقارب او د ملګرو څخه واخی او دا غرنګ د مسجد مسجد څخه د یوم رخصت واخی بیا رکعتین په دو رکعت ول منځ وسخه دو رکعت لمونځ د کیو کې په مسجد کې لا د مسجد رخصت شو انظر مختار پر همش درد المحتار جلد ونص په يوصل بنزوس او دا غرنګ موصول الفقيه جلد سلوشتم سبا دريسه و انظر اياه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.